د ټي ټي پی په سر د پاکستان او طالبانو جنجال په زیاتېدو دی. لومړی یې ټي ټي پی پر طالبانو تاوان کړل او اوس پر افغانستان د برید خبرداری یې ورکړی. پاتې معلومات همدلته راسره وګورئ او مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. پر کابل د طالبانو واکمنېدو سره پاکستانی استخبارات هڅه وکړه چې د طالبانو په لیکو کې د خپل نفوذي کسانو په مرسته وکولی شي چې د ټي ټي پی مشران کابل کې د دوی له حکومت سره خبرو ته کښېني، چې همداسې هم وشول. که څه هم هماغه مهال ډېر شمېر افغانانو طالبانو ته ویل چې دا لوی او خطرناک اقدام ونه کړي، ځکه چې دا په مستقیمه توګه د پاکستان د هغه ادعا منل دي چې کنې ټي ټي پی د افغانستان له خاورې پر پاکستان بریدونه کوي. خو طالبانو د خلکو خبرو ته ارزښت ورنه کړ، سوله هم ونه شوه او ورسره افغانستان هم بدنامه شو. وروسته له هغې چې د پاکستان په بېلابېلو سیمو کې د ټي ټي پي سرتېرو لخوا پر پاکستاني پوځ بریدونه وشول، نو پاکستان ورخطا شو او هر طرف ته یې لاس اچول شروع کړل. تازه خبر دا دی چې پاکستان وایي افغانستان کې دننه د عملیاتو حق لرو. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا ثناءالله ویلي د نړیوال قانون له مخې د پاکستان پوځ د دې صلاحیت لري چې دننه افغانستان کې د ترهګرو ځالې په نښه او له منځه یوسي. هغه ویلي که چیرې طالبان د افغانستان په خاوره کې د ترهګرو ځالې ختمې نه کړي، نو دوی به د خپلو ګټو لپاره پر نظامي اقداماتو غور وکړي او هر کله چې کوم ګواښ وویني په افغانستان کې د ټي ټي پي پر مرکزونو به بریدونه وکړي. یاده دې وي چې د طالبانو واکمنۍ کې پاکستاني پوځ خوست کې هم هوایي بریدونه وکړل چې لسګونه بېګناه خلک یې شهیدان کړل. خو په یاد هیواد وویل چې دا کسان د ټي ټي پي اړوند خلک وو. عام افغانان بیا وایي چې طالبان باید د خپل تیرو غلطیو څخه زده کړه وکړي او هیڅکله دې پاکستانی حکومت ته پر افغانستان د برید اجازه ورنه کړي، کنه دا به یو لوی او تاریخي شرم وي. درنو کتونکو، تاسو خپل نظریات را سره د دغه موضوع مربوط کمنټونو کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.